هر کله مخکې آیات کې امر او صفت د تقوا ذکر شو، تقوا صفت او حکم د تقوا ذکر شو، نو اوس هغه څوک ذکر کوي چې په امر د تقوا باندې هغه غوسه کیږي، چې کله هغې ته تقوا حکم وشي نو اپ هغې باندې غوسه کوي، نو اپ دې کې ذکر کیږي. دغسې مخکې دوه اقسام د حج والاو ذکر کو، یو بدبخت او بل نیکبخت، نو اوس د پوروالي د اقسامو لپاره دوه قسمونه نور ذکر کوي. اول هغه کس چې هغه ډېر بدبخته دی، د دنیا مال محبت سره مینه ډېره کوي، او نور قبایح نور غلط عادتونه هم ذکر شوي دي د هغې. دویم هغه قسم چې هغه ډېر نیکبخته دی، چې هغه صرف په آخرت کې راغب دی، په آخرت غم چې دی نو آیا هغې سره دی، و دې هغې ذکر چې دی نو هغه به الله رب العزت دغې دواړو قسمونو په دې آیتونو کې ذکر کوي. الله فرمایي ومن الناس من يعجبك قوله في الحياه الدنيا. پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته الله رب العزت فرمایي چې بعضې خلک هغه څوک دي چې هغې خبرې چې کومې دي نو هغه تو په تعجب کې اچوي، دنیاوي ژوند په باره کې چې کومې خبرې کوي نو تو به تعجب کې اچوي، ځکه چې ابو ډېر هوشیار وي، ابو ډېر چلوک وي، ابو ډېرې چلوکې خبرې کوي، نو ته به هغې په خبرو کې یعنی ته تعجب کوي چې ته څومره یعنی ښې خبرې کوي. او دا آیات چې کوم دی نو دا هم د خاص منافق جونی هغې په باره کې نازل شوی دی. د اخنس یو منافق و، هغه ابو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راتلو، چونکې دا ډېر ښایسته کلام و، د هغې خبرې چې دي نو ډېرې ښایسته خبرې به یې کولې. دغه اخنس ابن شریک فصیح کلام و، ابو پیغمبر علیه الصلاه والسلام ترولو ډېرې خوږې خبرې به ورته کولې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هغې خبرې چې دي هغه اورېدلې. چونکې دا منافقو په زړه باندې یوسف په خولې باندې به بل څه وي، او بیا به پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته وي چې زه ایمان والا یم او زه ډېر تقوادار یم او زه زما ایمان ډېر مضبوط دی، او په هغې باندې به قسم خوړو چې زه په خپل ایمان باندې ډېر مضبوط او پوخ ولاړ یم. نو الله رب العزت پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته خبر ورکوي چې دا روسی تو ته دا چلوکې چلوکې خبرې کوي، او دا چې دی نو دا ډېر زیات جګړمار انسان دی، دا جګړې چې دي نو هغه ډېرې خوښوي، او د غبو عادت دا و چې جګړې به دغه ډېرې کولې، جګړې چې دي نو هغه به دغې ډېرې خوښولې. او بیا ورسره جګړو سره چې دی نو په مځکه کې به فساد کولو، او فصلونه او زنور چې دي نو هغه خلکو والا تبه کولو. الله رب العزت پیغمبر علیه الصلاة والسلام تا ایدی خبر ورکو. ومن الناس من يعجبک، او بعض د خلقنا اغا سوکتی يعجبک تعجب کیا چیتا لرا قولو خبر داغی بل حیات الدنیا پا بارد جون دنیاوی کی. دنیا جی کمی خبری کئی نو تو پا تعجب کیا چیتا، تو چې دی نو هغه حیرانتیا کې دی اچوي انسان، یعنی کله کله داسې خبرې کوي چې حیران شي ورته چې دا څومره یعنی او فصیح او بلیغ خبرې کوي. فل حیات الدنیا په باره د ژوند دنیاوي کې، دنیا په باره کې چې کومې خبرې دي دنیاوي، نو دا خبرې چې دي نو دا ډېرې چلې، یعنی د دنیا د کارونو په باره کې چلوک او تجربه کاره دی، ځکه چې منافق د دین او آخرت په باره کې علم نه لري. نو دا خو یو صفات شو. دویم صفت ویشهد الله اگوا کوي الله تعالی لر علی ما فی قلبی، په هغې سیس چې د هغه په زړه کې دي، په زړه کې چې کومې خبرې دي په هغې باندې قسمونه خوري، په الله باندې قسم کوي. وهو ألد الخصام،
او د ډیر سخت جګړ مار دی. الد الخصام، الد د لد نه اخستل شوی دی په معنا د سخت جګړې کوونو کې. نو دا په حقیقت کې چې دی نو ډېر جوت سخت جګړ مار دی. او بیا بعضې مونی چې دي نو هغه نور هم ذکر شوي دي، دا دروزغن دی، باطل پرست دی، زړه یې سخت دی په ګناهونو کې، او د ده جګړه په حق باندې چې دی نو هغه نه وداري. اصل دا دی چې په هر سیز باندې دعا کوي، د حق او باطل تمیز نه کوي، او د دعوې پوره جګاړې کوي. نو دا دې ژبې قبیح صفتونه دي چې دنیاوي په بارا کې، دنیا په بارا کې ډېرې چلو کې خبرې کوي، او بل دا چې دا قسمونه خوري، الله ګواه کوي په اړه یوه خبره باندې. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسَلَ. په دې کې نور درې قبیح صفتونه چې دي نو هغه ذکر کېږي. وَإِذَا تَوَلَّى وار کله چې مخ واړی، سَعَى فِي الْأَرْضِ کوشش کوي په ځمکه کې، لِيُفْسِدَ فِيهَا دپاره د دې چې فساد وکړي په دې ځمکه کې. اذا تولا مخ چې وړی، یو دا چې په معنا مخ ګرځولو نه دی، نو معنا دا چې په قدمونو باندې سانی وکړي، یعنی مخ وړی. بل دا چې کله تاسې نه مخ وګرځئ نو بیا د هغې مخکې نه مخالف اعمال کوي. یا تولا د زړه مراد دی، یعنی غصه شي او نفرت وکړي. وایي تاسې نه د سعا په معنا د کوشش کولو دی، نو دا بیا فساد کوي په ځمکه کې. وَإِذَا تَسَعَى فِي الْأَرْضِ او هر کله چې مخ واړی، سَعَى فِي الْأَرْضِ نو کوشش کوي په ځمکه کې، لِيُفْسِدَ د پاره د دې چې فساد وکړي، فیها په دې ځمکه کې، وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسَلَ او تباه کوي فصل او نسل لرا. فصل او دا یعنی مخکې چې دی نو یاغې الد الخصام صفت ذکر شو، او اوس چې دی نو نور صفتونه ذکر کوي قبیح، چې دا نسلونه او فصلونه چې دي هغه تبو کوي. والله لا يحب الفساد، او الله تعالی مینه نه کوي د فساد کوونکو سره، یا فساد چې دی نو الله نه خوښوي. لا يحب الفساد، الله فساد نه خوښوي. دا عمل د فساد او اهل فساد دواړو ته شامل دی. فساد ته هم شامل دی چې الله فساد نه خوښوي، او فساد کوونکی چې دی نو هغه هم په دې کې شامل دی چې دغه فساد کوونکی چې دی نو دا هم یعنی الله نه خوښوي. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ. په دې آیات کې الله رب العزت دې بل قبیح صفت چې دی نو هغه الله رب العزت ذکر کوي، او هغه دا دی چې الله فرمایي چې وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ وَهَر کله چې وویلې شي ده ته اتَّقِ اللَّهَ، یره وکړه د الله تعالی نه، اخذته العزت نو ونیسي ده لره غیرت کول، بالاسم په ګناه سره. دته چې کله ویل شي یاره الله نه وډور شه نو دا نور داسې ډوډا شي، لکه وي که نه نن سبا معاشرې کې چې چاته وایي چې الله نه وډور شه نو آی جزا دا خبرې به چې دي نو بیا ګورو، دغې سره به بیا ګورو. نو دا یعنی ډېره اتبوی او د حلاکت یوه خبره ده چې تاته یو انسان وي چې الله نه وډور شه، بیا د هغې نه ورستو یعنی ته وایي چې یاره ورستو به ګورو. روایتو کې رسی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ توجه وی چې اتق الله نو او اقدام پر ځمکه باندې سجدی ته پریوتو چې الله نه وډور شه. وی واقعا ذکر شوی دا یو بچو نو يهودي هغه سره سم معاملہ وا فیصله وا لور اتلو بو وارز هغه بچو کور نه بار راوتو، نو دغه يهودي ورته چې اتق الله نه وډور شه دا لفظ چې څنګه اوریدو بس اقدام دی خپل یوس پنه کول شو، خپل رعایا او خپل چې کوم ماته خالګو هغه ته یو چې
دی یہودی فیصلہ جدا بس اس پا دیزے کی خاتمہ کی ذکر چی دیوی چی اللہ نا وڈور شا دینا بعد اس بل سے خبر آنشتا دے دا آغا خالق دی چی اگے اللہ نا تقوی او پریزگوری او ڈور چی دینا اگے پجڑنو کیو دو ای منافق حالات ذکر کئی اللہ رب العزت وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهُ وَهَرْكَ لَجِهُوَ لِشِدَتَ اتَّقِ اللَّهُ يَرَوْكَ دَ اللَّهُ تَعْلَى نَا اخذتن عزتن انیسی دلر غیرت کول بل اسم پا گناہ سرا مور پا غیرات کشی فحسبوہو جہنم نو پورا دے دد پارا جہنم کل جدا یعنی پا غیرات کشی پا گناہ باندے نور غیرات کی اللہ فرمائی چی فحسبوہو جہنم بس ادھا غزے چی دے نو دا جہنم دے وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ خَامَخَانَ كَارَ زَيْدِ تَيَّار کڑے شوی جہنم جدا نو ڈیر منکور او ڈیر باد زیدے اللہ رب العزت تنہار مومن مسلمان و سوتی وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ دیزے کہ اس پدے کی بل قسم خالق چی دینو آغاز کر کئی چی آغا دیر نیک بخت دے دیر تقوی دار دے و دیر دی اللہ منون کی خالق دی نو دی آغی صفتون چی دینو آغا اللہ رب العزت ذکر کئی دو آیات چی دینو دو ہم ادھے خوص شان نزول دے و دو دی آغی صحابہ کرام و آغی مؤمنین و یول ذکر شوی دے پا دیکی اغید اللہ دے رضو حاصلونے پر اخپل زون قربانی جدانو اغید اہم تیارو او دوئے آغی صحابہ کرامو پر براکی نوزل شوی دی جی کمو بشمورا قربانے اللہ پر لیر کی ورکڑی دی روایتو کی رسی جی دو آیوت حضرت صحیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ آغی واقعی باندے نوزل شوی او اکلا آغا دے مکی معظمین حجرت کولو مدینی منوری تروان ہو په لاره کې کفار قریش یو ډاله چې دانو هغې لاره ورته ونیوه او لاره کې ودرو کله چې حضرت صحیب رومی رضی الله تعالی عنه دغه کفار د قریش ولیدو خپلې سورلۍ نه کوش شو او ودرېدو او په خپل ترکش کې چې یعنی تیر په کوم ځای کې د هغې شي وي هغه ټولې راوویستو او قریشو ته یې دا خبره او کا چې او قبیله دی قریشو پسې ټولو ته پاته ده چې زه په غیشي ویشتنه کې زه ډېر ماهر یم تاسې ټولو نه زه ماهر یم زه تجربه مې ډېره ده وایي مو غیشه چې ده چې ته خطا نه شي نو اوس زه په الله باندې قسم خورم چې تاسې تر څو پورې یعنی ما ته نه شي رسېدی چې تر څو پورې ما په دې د تیرونه چې په کوم سیس کې پروتې دي په دغې کې یو تیر هم باقي وي تاسې ما ته نږدو نه شي راتلی خو که تیر دغه غیشي ختم شو د هغې نه بعد به زه د تورې نه کار اخلم خو چې تر څو پورې په ما کې سایه ده تاسې چې څه کوې هغه اوکې خو یوه مشوره زه در کومه چې که تاسې یوه بهترینه سودا غواړې هغه دا ده چې زه تاسې ته خپل مال چې ما څومره په مکې کې پروت دی هغې پاته در کومه چې اما په کوم ځای کې ایسه ده توسی آغا مال والے وی ما دا لیرہ جیدن آغا پریدے نو بس دغا صورت کی دغا سودای ما سر آوکے و پا دی باندی دغا قریشو چی کم ڈالا و دا رزیشو و حضرت صحیب رضی اللہ تعالی عنہ جیدن آغا ورسل دا سودا آوکا چی سمرا مال پا مکی کی پروتو آٹولی دغا تویر کو خوزانی تنخلاص کو روایتو کی رسی چی دا حضرت صحیب کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت اقدس کی حاضر شو دا ټول واقعای ورته وره ولا مو په فلونې لاره کې زه فلونې مشرکانو راګیر کوم ما ورسره دا سودا وکړ پیغمبر علیه الصلاه والسلام ډیر خوشاله شو ورته ارشاد یې فرمایلو چې ربح البیع یا ابا یحیی ربح البیع یا ابا یحیی بهترینه ای ګاټي سودا دې کړی دا تو ډیر بهترینه ای ګاټي سودا کړی دا په دې واقعا باندې دی آیات چی دین دا قرآن مجید ادغی تصدیق کو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شب مبارک نکم الفاظ وطلی انو آغا قرآن مجید ایغی تصدیق کری از حضراتو یعنی نور
حدیث کې صحابه کرام واقعات ذکر کړی دي. ټولو مقصد چې دی نو هغه یو دی، صحابه کرام بو یعنی ډیره بهترینه سودا کوه چې الله بو یخست او دنیا چې دی نو هغه بی ریشله. ومن الناس او بعض د خلقنا من هغه څوک دی یشری چې خرڅوي ځان اخسه ځان اخپل ابتغاء د طلب کولو د پاره مرضات الله د رضا د الله تعالی، الله رضو چې دا نو هغه راته حاصله شي هغې پوره به خپل ځان چې دا نو هغه خرج کړو. والله رؤوف بالعباد، والله تعالی ډېر شفقت کوونکی دی په بندګانو خپلو باندې، ډېره مینه او محبت کوي چې کوم خالق الله یې پوره قرباني ورکوي نو دغه خالقو سره الله هم بې مینه کوي. يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه، هر کله چې مخکې اقسام د خلکو ذکر شو، هغه یو مؤمنو یو کامل مؤمنو یو کافرو یو منافقو، دا څلور اقسام ذکر شو. نو اوس الله رب العزت دعوت پیر کوي چې ټول دی په یو دین یو ملت یو اسلام باندې شي، په هغې باندې دی مضبوط چې دی نو هغه پاتې شي. بل دا چې هر کله چې رد وکړه شو په رسمونو او بدعاتو د جاهلیت په عبادت د حج کې، نو اوس دعوت ورکوي چې په ټولو اعمالو کې هر قسم بدعت پرېږدي او پورا پورا مسلمانان چې دي نو هغه تاسې جوړ شي. په دې ځای کې الله رب العزت خطاب کوي مسلمانانو ته، الله فرمائے یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، یا ایها الذین آمنوا، دا خطاب د ټولو مؤمنانو ته، که هغه منافق وي او که مخلصین وي، ټولو ته څومره چې یعنی ایمان دعا کوي هغې ټولو ته الله رب العزت په دې ځای کې خطاب کوي چې یا ایها الذین آمنوا، او ایمان والاو. په دې ځای کې دو آیات چې دی نو دې شانې نزول هم یو خاص واقعه وه. حضرت عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه وغیره چې مخکې علما یهودو کې وو، یعنی یهودو خو په یهودو کې دی علما وو، و یهودو په مذهب کې هفتې ریزې تعظیم و یعنی عزت والا به ګڼلی شو، څنګه چې مسلمانانو جمعې ریز ده، وایي اوښ غوښه چې ده نو هغه به حرام وایي هغې په دین کې. دی چې کله اسلام راوړو نو دی ته دا سوچ راوړو ذهن ته چې چونکې موسی علیه الصلاۃ والسلام په دین کې هفتې تعظیم او احترام واجب و، او په شریعت محمدیه یعنی په دې امت کې د هغې بې تعظیمي واجبه نه ده، په دغسې شریعت موسی علیه الصلاۃ والسلام کې اوښ غوښه خوړن دا حرامه وه، وایي موږ په امت کې هغې غوښه خوړن دا فرض نه ده. نو موږ که اخ کسی یعنی هفتې ریزې تعظیم کوو، وایي اوښ غوښه باوجود دې نه چې هغه یعنی موږ ګڼو حلاله خو هغه موږ خورو نه، څنګه چې موږ په دین کې یعنی موسی علیه السلام په دین کې مخکې وه، نو موسی علیه الصلاۃ والسلام شریعت به هم رعایت وشي، وایي محمد صلی الله علیه وسلم ای دین به هم خلاف نه وي. دا یعنی دغه سوچ و، او دا سوچ و چې کنې په دې کې الله اطاعت او فرمان برداری چې دا نو هغه زیاته معلومیږي. په دې واجه نه دی دا خپل خیال پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته څرګند کو، او په دې باندې دا آیات نازل شو یا ایها الذین آمنوا، او ایمان والاو چې ایمان مراوړه دی نو ادخلوا فی السلم کافه، پورا پورا په اسلام کې داخل شي. نو سلم دا دوو مانو یې پوره استعمالیږي، یو یې صلح یې پوره چې چا سره یعنی صلح کوي، دویم اسلام پوره چې اسلام کې داخل شي. نو دې ځای کې مانا چې دا نو هغه اسلام نه چې اسلام کې داخل شي. ورپسې الله فرمایي کافتن، کافه جمیعا او عامتن په مانا کې استعمالیږي، یعنی پورا پورا اسلام کې داخل شي. نو ایوا مانا دا شوه چې تاسې ټول پورا پورا په اسلام کې داخل شي، یعنی تاسې پښې لاسونه سترګې غوږونه زړه دماغ دا ټول یعنی اسلام کې داخل شي او د الله اطاعت کوي. داسې نه وي چې کنې لاس پښې چې دي نو هغه د اسلام د احکاماتو نه بل پلوي دماغ دې په مطمئن وي، نه، بلکې پورا پورا ټول اعضا څومره چې په بدن کې آزادي ده ټول اسلام کې داخل شي.
او دویم دا ده چې مکمل او پورا په یو په اسلام کې داخل شي. نه داسې دي نه چې اسلام باز حکمونه خو قبول کې او باز چې دین واغه پرې ده, چونکی اسلام چې ده نو دا مکمل ای ژوند ای نظام یو حکم ده چې هغه په قرآن او په سنت کې بیان شوی ده. که هغه عقاید دي که عبادات دي که معاملات معاشرت دي که حکومت دی که سیاست دی که تجارت دی که هغه صنعت دی دا څومره څیزونه چې دي دا ټول یعنی په دې طریقې باندې کون په کور دي کومه طریقې باندې اسلام موږ تاسې ته ښیلي دي. نو دې وجې نه الله فرمایي پورا پورا په اسلام کې داخل شي. اسلام هر یو حکم ومانه هر یو طاعت دی اسلام چې دی نو هغې باندې عمل وکې. يا ايها الذين امنوا ايمان ولو ادخلوا في السلم كافه داخل چه په اسلام کی کافتن پورا پورا ولا تتبعوا خطوات الشيطان او مزه په قدمونو د شیطان باندې, یعنی د الله احکام چې دین واغه پورا پورا او منه ظاهره خبره چې الله رب العزت مخالفت کیږي نو هغه چې شیطان چې دین واغه ورونه دي خطوات شیطان دلته مراد دا ده چې سره د اسلام نه منافقت کوند یا د جاهلیت غیر اسلام کورونه کوند یا بدعات یا رسمونه کول د شیطان تابعداري کول دي. نو الله فرمایي چې د دې نه ځان تاسو بچ وساتئ. انه لکم عدو مبین یقینا شیطان ستاسو دپاره دشمن ښکاره دی. شیطان دشمنی هغه عام ده, شیطان ارادی او کوشش کوي چې مؤمنانو ته تکلیفونه ورسي او د دین او د عمل د ثواب حاصلولو نه ایمانی کی او دا نکار عملونه ورته خستا کی او په دې وسوسو سره هلاکت او تباهۍ طرف ته چې دی نو هغه وروغورځي. په دې وجه نه الله فرمایي چې ایمان اسلام پورا پورا چې دی نو هغه ومني او په هغې باندې عمل وکړي. فَإِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. دی آیات کې الله رب العزت زوره نویر کوي مخالفت کوونکو ته د پورا اسلام نه کوم خلک چې اسلام نه اوړي یا مخالفت کوي د اسلام پورا عمل په هغې باندې نه کوي. نو په دې آیات کې الله رب العزت هغې ته زوره نویر کوي. فَإِنْ زَلَلْتُمْ نُكَچِرِ اُخْوَيْدَلِ تَعْسُ دَ پُورَ اِسْلَامْنَا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ رُسْتَ دَاغِنَ چِرَا غَلِ دِ تَعْسُ تَخْكَارَ احکام. صفو احکام در ترغلی دی اسلام پا بارا کی صفو حکمون در ترغلی دی کہ اغینا باوجود تو سی اسلام پریشو دین مو پریشو مذهب مو پریشو بل طرف تو وولی دی. فَعَلَمُونُ پُوِشِ عَنَّ اللَّهَ چِيَقِنًا اللَّهَ تَعْلَى عَزِيزٌ حَكِيمٌ زُورَ وَرْدِهِ حِكْمَتٌ وَعَلَى دِهِ. عزیز کہ اللہ پا صفت کے دا سے غالب تہلے شی کہ اس چیز تنخلو سیدہ لینے شی و اس چیز آغا یا اقبل مراد نہ منکو لینے شی و حکیم حکیم صحیح کور کون کی تہلے شی کم کور کہیں یعنی صحیح پا حکمت سرا و صحیح پا ریکی سره هر یو کور چې دی نو هغه هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكه. په دې آیات کې د زوران نورستو د دخول د پورا اسلام نه مخالفت کوونکو ته دنیوي خوف چې دی نو هغه بیر کوي. هل ينظرون انتظار نه کوي دوی په ایمان راوړلو کې الا مگر د دې خبر یاتیهم الله چې راشي دوی ته الله تعالی فی ظلل په سورو کې من الغمام د وریځونه. نو دو واقعات الله تعالی او فرشتې وریځو په سورو کې چې دی نو هغه ورته راشي نو دا به په قیامت کې راشي. یا الله تعالی داسې رتلن دا متشابهاتو نه ده چې هغې په باره کې جمهور صحابه تابعین چې دي نو هغې دا عقیده ده چې بس په دې باندې یعنی یقین سوتن چې الله رب العزت سیلی دي هغسې به کیږي دا به څنګه روسي په کومه طریقه به وي. نو دا یعنی انساني عقل نه چې دي نو هغه لرې دي دې کې پریوتن نه ده په کور بس الله یلی دي کومه خبره یې کړې ده په هغې باندې ایمان راوړن په کور دی. نو الله فرمایي چې دا به کله سی کیږي خلق بکلا یعنی پورا پورا اسلام و دین جدا پاغه بنده عمل کی
هل ينظرون انتظار نکئی دوی په ایمان راوړلو کې الا مگر آیاتیهم الله د دې خبرې چې راشي دوی ته الله تعالی فی ظلل په سورو کې من الغمام د ورېځو نه والملائکه او ملائک راشي وقضی الامر او فیصله وشي د کار یعنی الله چې کومه فیصله یې نقیمات راشي وإلى الله ترجع الأمور او خاص الله طرف ته ورګرځېدلې شي ټول کارونه بل بني اسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ربط مناسبت تعلق دا ده چې دو آیات نمونه او دلیل ده په مخ کې آیات د دې مخ کې آیات نو معلومه شو چې داسې خلک شته چې هغه په ذات او پاینات کې اخته دي ډېر آیاتونه او معجزات هغه ته فیدا نه ورکوي نو اوس په تور د مثال بنی اسرائیلو ذکر کړي چې هغه ته ډېرې معجزات راغلي وي لیکن د ذات او عناد واجه نه هغه دانو هغه انکار کړو نو دغه خلکو مثال چې دانو هغه الله رب العزت په دې کې ذکر کړي سل بني اسرائيل كم آتيناهم من آية بينة خطاب ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام تا و دینا مراد هر یو مخاطب ده او بني اسرائيل ده بني اسرائيل نا مراد آغا بني اسرائيل دی چی موجودو پا زمانا ده نزول قرآن مجید یعنی ستیم چی قرآن مجید نزیدی دو پا آغا تیم چی کم بني اسرائيل موجودو نو آغ خلقو تا اللہ رب العزت خطاب کئی نو اللہ فرمائی جی دی دینا خو پشتنو کئی دی علماء بنی اسرائیلو نا مجا آغی تا انہیں سمرہ یا آغی مشیرانو تا سمرہ سرگان دا دلیلو نویر کریو سمرہ نیشونے سمرہ نعمتو نمو آغی تا ویر کریو مگر آغی سو کو بجائے دی جی آغی ہدایت حاصل کرے ہے الٹا پا گمراہے باندے آغی اقپل عملیہ و تڑا یا اگرے جی آغی تا سزوگونے ہم یا آغی ملاو شی مثلا تورات ملاو شو وکور داو چې آی قبول کړه وای او انکار یې وکړه اخر څه شو چې کوئی تور ای غرزونه دمکی هغه ته ویرلا او مثلا یا الله رب العزت کلام هغه ته او دن پکورو او په سر په سترګو باندې چې دین او هغه چې اوریدلې او پاغه باندې عمل کړه او سې یو کو پاغه کې شکو کو شبهات راوستو نو یعنی بجلی یو تندر پاغه رولو ته بول شو او مثلا الله رب العزت یعنی په دریاب کې فرعون نو نجات ویر کو نو په کور د چې منلی وې شکر ادا کړو نو سی کو اسخي عبادت شروع کو چې هغه باندې هغه ته قتل سزا ملو شو مثلا منو سلوان او زل شو شکر ادا کوون ورته په کورو نه فرمانی یو کنو اتن ارس خراب شو نو ادینه ده نه فرات چې ده نو هغه سرګندیږي او بیا یعنی هغه باندې نور عذابونه جدي نو هغه الله رب العزت قسم قسم عذابونه جدي نو هغه الله په هغه باندې راوستو ځکه الله فرمایي سل بني اسرائيل تپوس کړه د بني اسرائيل نه کم آتے ناهم چې څومره ورکړي دي مونږ دوی ته من آیت بینه نخ ښکارا ومن يبدل او چا چې بدل کړو نعمت الله نعمت د الله تعالی په ناشکرۍ سره من بعد ما جاءت پس دا غنا چراغ نه دی دوی تا نو نعمت الله دیر کو په کو دا چې ته دی غي شکریا ادا کی تو سو کو تو الٹا یا الله نا شکر یو کا فان الله نو یقینا الله تعالی شدید العقاب سخت عذاب ورکو ان کے دے زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا مخکی آیات کې خلکو مرض ذکر کو چې نعمتونه چې دین هغه به بدلولو نو اوس په دې آیات کې د هغه سبب ذکر کړي چې دا نعمتونه به دې ویلې بدلو په دنیا باندې غرور او تکبر کو او ایمان والا او ته سپک کتو نو دې واجب نه دی چې دی نو دی الله نعمتونه چې دین هغه بدلولو زين للذین کفروا الحیاۃ الدنیا کیسته کړی شوی د کافرانو ته ژوند دنیاوي ويسخرون من الذين آمنوا او ټوکې کوي دوی من الذين آمنوا د هغې کسانو پورې چې ایمان یې راوړی دی
دنیا مال و دولت و عزت و یاغه په محبت باندې غرور کوي و غریبانو خلکو استهزاء دانو هغه کوي هغه پسی خندو کوي نو دا خو به یعنی د تبع اکمات پر از مخه تروشي. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تے فرمائی جی کم یو انسان چا مومن سڑی یا دی شزی وی اغی فقر و فقای واجنا یعنی یو مومن سڑی یا شزا غریب دا وی غربت واجنا اغی تا یعنی کام گوری و سپک ورد گوری نو اللہ رب العزت بوی کمات پریز کہ اولین و آخرین پا دغی ڈالا کی چی طول مخلوق آغل تاوی لوڑوی نو داغا انسان بو اللہ رسوا کئی خالق آگے یعنی ایمان والا و غریبانوں نو تسپک گوری حکوم انسان چی چا مسلمان سڑی یا شز بند بہتان و لگئی و دا سے عیب پا آگے پسی وروت اڑی چی آگا پا آگے کی نوی و اللہ بوئی کمات پریز آگے تا ایوور یعنی پا یو چت زی بندی چی دینو آگا ود رئی وور با آگے بندی لگی دلے وی نو اچھا پسی خاندو کون استحضا کون اچا پسی غربت واجنا یا ای دین والاو پسی خاندو کون لگنن سو معاشرے کی چکم سڑا غریب بھی ہر یو انسان یا غی پسی خاندو کئی و یا کم سڑا یعنی علم دین ازدکی دین علم ازدکی و اغی پسی ہر یو انسان چی دین و اغا لگیا دے استحضا کئی خاندو کئی و اللہ فرمائی جی ٹھیک تداخو توسی یعنی دنیا پا نشے کی ماستے دنیا مول دولت کی ماستے نن ادے پس خندو کرے و اللہ رب العزت بو دغا خالق چی تو سی چا پس خندو کرے دا بو قیمت پریز اوچا تا مرتبہ کی بو زوین للذین خیست کڑے شوے دے اللذین آغی کسانو تا کفرو چی کافران دی الحیات الدنیا جوند دنیا و یسخرون او دوی ٹوکی کئی من اللذین دا اغی کسانو پوری آمنو چی ایمان را وڑے دے واللذین او اغا کسان اتقو چی اریگی دا اللہ تعالی نام فوقهم یوم القیامت دوی دا پاس بوی پورس دا قیامت کی قیامت پر ایس بودا چی دینو دا یعنی وی چت بوی فوقهم فوقیتو چت والد واک اسم دے اول پہ اعتبار دے مکان سرا پزے سرا زکا چھ جنات وی چت دے دے جہنم نا او جنات علیین یہ لے شوے دے او مقام دے کافرانو چھ دینو اگا سی جین دے نو دا چھ دینو دا بو وی چت وی زے پہ ادھر خالگو وی چت وی دویا مو چت والے مجازن دے پہ منا دے عزت و اکرام وی کسرت دے نعمتون او اگا ہم پہ جنات کی دی نو گویا چھ نعمتون بہم ہم اللہ رب العزت دے خالگو تا ویر کئی والله والله تعالی یرزق روزی ور کئی من یشاء چاہتا چے اغواڑی بغیر حساب بغیر دا حسابا بیدی صبح اللہ آگے ترجو ویر کئی یا پا بورا کی چے اغواڑی اللہ بغیر دی صبح کی توبہ چے دینو آگے تا روزی ویر کئی کان الناس امتا واحدتا فبعث اللہ النبیین بدی آیات کی اشارہ دا بل خطاب دے دی امت تا کہ آغا حکم ورکون دی پا دعوت ورکون و کتاب دے اللہ تعالیٰ تا دے اختلاف لرکون وی پورا نو دو تعلق سو تی او دخلو فی السلم کافا دے دخل شے پورا پورا پا اسلام کے نو آغی سرا دو آیات تعلق سو تی و بلدا چی مخ کی آیات ذکر شو موجودہ کافرون پا کفر بندی پا خوال ذکر شو نو اس ذکر کئی چی دا پا تیر شوی زمانہ کی ہم موجودو دا صرف اس ندی مخ کی ہم دا سی خالق بو کہ اغی پا خپل کو فربندی پا خو کان الناس امتا واحدتا و خلق انسانان امتا یو ڈل واحدتا پا توحید باندی تو دا ٹول یو خالقو پر روایتو کی روسی چی یعنی ٹول ارواح دی انسانانو دا ٹول یو والستو بربکم ٹول انسانانو یو لیو بلا ٹول انسانانو اقرار کرے وی وا خبر کری وا دویمه مونادا چې کله انسانان پیدا شي د دنیا ته راړو آدم علیه السلام نه ولی ادریس علیه السلام یا نوح علیه السلام پورې دا ټول په یوې ډاله وبندي الله وحدانیت قایل و د هغې نه ورستو بیا په دې کې ډالې چې دي نو هغه پیدا شوې نو الله فرمایي کان الناس خلق انسانان امتا واحدتا یوه ډله ټول بس یو مذهب و یو توحید منونکي و فبعث الله
نورا اولی گنو اللہ تعالی النبیین پیغمبران مبشرین زیری ورکون کی و منذرین او یرا ورکون کی کلا چی یعنی خلق مختلف شو خلقو اختلاف پیدا شو خلقو ای اللہ وحدانیت نمخ وڑا شرک شروع کو و اللہ پیغمبران رو شڑلو و انزل معهم الكتاب او نازل کنو ددوی سر کتابون بالحق پا حق سرا لیحکوم دا پار دا تسل اکری بین الناس پا میز دا خلقو کی پی مختلفو فی پا آغی خبرو کی جدوی پا کی اختلاف کرے ہو پیغمبرانو مقصد سو خلقو تا حق خبر چدا نو آغا ورور سی حکوم خبرو کی جدے اختلاف کی آ خبر سرگان دا کی ورطا صفائی کی ورطا اختلاف نخالق رو استی وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ او اختلاف نو کڑے پاغی کی اِلَّا الَّذِينَ مَگر آغِ کسانو چی او تو ہو ورکڑے شوے او داغوی تا کتاب مِن بعد ما جاعتهم البیناتو رستو دا آغِ نجراغلی او دوی تا البیناتو اخکار حکمنا بغیم بینهم دا وجد دا زد نچی پیداو پا منز دا دوی کی سچی واده نه اختلاف کړو زد عنا دی واده نه اختلاف چې دا نو هغه په کتابونو کې کړو اهد الله الذين نو هدایت ورکړو الله تعالی هغه کسانو ته امنو چې ایمان راوړو لمختلفو فی هغه خبر ته چې دوی په کې اختلاف کړو من الحق چې حق طرف وو بِإِذْنِهِ پہ حکم اللہ تعالی سرا پہ پل حکم سرا اللہ آگے تا ہدایت ویر کرو اللہ چی غشتو چاہتا ہدایت ویر کون نو بس اللہ آگے تا ہدایت ویر کو واللہ یهدی او اللہ تعالی ہدایت رسائی ور کئی من یشاء چاہتا چی او غاڑی الی صراط مستقیم نی غلار طرف تا ولو مشو چاہتا ہدایت چی کن دے دا دی اللہ رب العزت پلوس کی اوپر قدرت کی دے اللہ چی چاہتا ہو غوڑی نو اللہ آگی تا ہدایت مر گئی انی غلیر چی دا نو اللہ آگی تا شئی دی واجی نا یو طلب دے یو دعو دا حضرت کی دی طلب بھی چی خدا پکل بزا پکومی ریکی بزا پنی غلیر روان چم و بل دا چی پزر کی دی اے اللہ نا دعو غوڑی نو کلا چی دا دوا سیزون انسان وی کوشش کئی انی غلیر پورا او دعو کئی نو اللہ ضرور آغی انسان تا ہدایت چی دینو آغا مرکی اللہ رب العزت تی مشتوزی تا ہدایت و صراط مستقیم چی دینو آغا نصیب ہو گرزی و اللہ رب العزت تی مجتوزی پسام علی رب اندرون کی هذا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ ذو الحج بہترین میاش چی دینو آغا شروع شوی دا حج میاش چی دینو آغا دولا شپیریزی دی دیر بہترین شپیریزی دی عبادت شپی ریزی دی ریزی روجا و شپی عبادت چی دینو آغا حدیثو که دی رجوت فضیلت را غلی دی و بیا چونکه دی فضیلت ادی واجه نه هم دی چی دوی حرمت والا عزت و احترام والا میاشتا ادی واجه نه هم دی چی پدی که دیر اهم اهم عبادت چی دینو آغا دو کیجی حج پکی ادو کیجی قربانی ستر اختر چی دینو آغا پدی که ادو کیجی و اللہ ذکر چی دینو آغا پدی که کیجی وذکر الله فی ایام معدودات ایام تشریق پدی که روسی یعنی آغا ریزی چی پاغی کی یعنی تکبیرات تشریک چی دینو آغا یا لکی جی تکبیرات تشریک آغا دی چی آغا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد دا دیتا یعنی تکبیرات تشریکی لیشی دا چی دینو دا ہم پدی میشت کی و خوص کر پدی ریزو کی چی دینو آغا یا لکی جی و دا تکبیرات چی کم دینو دا بو پہاڑ یو سڑی او پشز بند دا واجب دی دغه تکبیرات چی دین او اغا یای او دا تکبیرات اکلن شروع کیجی دا تکبیرات چی کوم دی نو دا ای انم تاریخ ذلحج ای انم تاریخ نا یعنی کوم چی یوم عرفہ دا ای اغینه دا تکبیرات چی دین او اغا شروع کیجی ای سبعه منځنه بعد تر دیار لسم ذلحج پورې تر مزدیګار منځ پورې نو انما لسما یو لسما دو لسما دیر لسما پینزه ریزه شوی یومی عرفه ریزی نه سبعه منزنه در دیر لسم زل حج پوری دا تکبیر تشریق جدی دا غی حکم ده و دا چه دینو دا بحار یو سڑه و شزه یای فرس سلام چه اگرزه یو زل بو یای سڑی بوی پا تیزه و سره یای جمعتونو که و شزی چی دینو آغا بوی پا ورو او سره یای
نو دا واجب دی گچا پری شو پدې سره ګونمګوري جی نو دا پکې عبادت شو ذکر اسکار شو دغه نه الوه نور هم پدې کې عبادت تی قربانې پکې خالق کئ قربانی هم یو بهترین عبادت ته ابراهیم علیه السلام بلکې آدم علیه السلام نه قربانی چې دا نو هغه وخت نه قربانی شروع شوی دا او تر اوسه پورې دا قربانی چې دا نو هغه خالق کئ او لګیا دی نو دا هم یو ډیر بهترین عبادت ته حدیث کې روسی من کان له ساعتن چا چې واس کیږي ولم یضحی او هغه بیا قربانی نه کئ الا یقربن مصلانا نو آدی موږ عیدګاه ته نه روسی نو په دغې باندې سزا هم ډېره ذکر شوې ده چې چا واس کیږي هغې نه باوجود هغه قربانی نه کوي نو دې واجې نه هر یو انسان که هغه ښځه ده هغې واس کیږي هغه ځان ته قربانی کوي که سړی ده هغه ځان ته قربانی کوي او فضایل چې دي قربانی هغه هم په احادیثو کې ډېر زیات راغلي دي حدیث کې روسي چې کله یو انسان قربانی وکړي یا هغې وینه په مځکه باندې تاله شي نو هغه الله ربالعزت قبولوي په هغې کې یعنې شرط اخلاص که شرط چې په اخلاص سره قربانی وکړي چې زه الله یې رضا یې پوره کوم په او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم کړي دا مشوره کړې ده په دې قربانۍ باندې حکم یې بیا کړی دی نو دې وجې نه دا هم یو اهم عبادت دی چا چې واس کیږي هغه قربانی چې ده نو هغه دې کوي هغې نه علاوه یعنی بیا یې قربانۍ یې غوښې او د څرمنو مسایل دي نو غوښه یعنی هر انسان ته پاته ده چې قربانۍ غوښه په څه طریقه باندې تقسیمېږي او بیا هغې نه علاوه چې ده نو هغې څرمنې دي نو هغه هم یعنی الله په لار کې چې دي نو هغه هغې خلکو حق ته چې کوم مستحق وي په دې وجه نه موږ پکې یعنی دا اپیل کوو چې تاسې یعنی که کلي ته چا ته قربانۍ رسړلې دي نو هغې خلکو ته دا خبره ورسره وکړي چې قربانۍ څرمنې چې کومې دي نو هغه موږ تاسې کلي کې چې کومه مدرسه ده جامع تعلیم القرآن څرمنې چې کومې دي نو هغه تاسې ویایې ورته چې هغه څرمنې چې دي دغې جامعې ته ویر کړي ځکه چې هغې کې زموږ سره اویا سټوډنټان دي چې هغه شپه ورځې زموږ سره اوسي درې ټایمه هغې خوراک ته هغې نه علاوه بجلی ده هغې نه علاوه استادان دي هغې نه علاوه میډیکل ده نو دا ټولې خرچې چې دي نو دا تاسې غوندې صاحب استطاعت خلک چې دي نو هغه پوره کوي نو کله چې یعنې دې مدرسې کې دا قربانۍ څرمن تاسې ولګي یو خو به مصدکه جاریه وي او بل چې دی نو تاسې په دغې قربانۍ په هغه سره به دین مدد چې دی نو هغه به کیږي والله فرمایي چې ان تنصر الله تاسې الله دین مدد وکړو نو ینصرکم الله به تاسې مدد کوي نو دې واجې نه دا یعنې څومره چې خپل خپلوان تاسې قربانۍ هغې ته رسړلې دي دا ورسره ورته وایې چې دا قربانۍ څرمنې چې کومې دي نو هغه دې مدرسې ته ویر کړي نو الله ربالعزت به ثواب دارین چې دی نو هغه انشاءالله تاسو ته درکړي د دنیا او د آخرت ګټه چې دی نو هغه به تاسې وشي الله ربالعزت دې موږ تاسې ته په دې خبرو باندې د عمل کوو نو توفیق راکړي والله دې موږ ته واسرو کړي والله دې موږ د قربانۍ عبادتونه الله په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي هذا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين امين الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصخر وقنا عذاب الميزان اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله مسر رحم كرم معاملاوك الله عفو إذا رجزر سولة سنتي معاملا رسراوك يا الله يا الله تكلفنا مصيبتنا نموسوتي الله آدم عليه الصلاة والسلام نوالي ترسى پوري سمر مسلمان وفوت شويد يا الله تطول بشخي یا حاضر مجلس کې چا خپل خپلون عزیز او اقرب رشتہ داران والدین وفات شوي الله ته یو بشخي الله موږ والدین سره رحم کرم معامله وکي یا الله یا ارحم الراحمین موږ چې کوم ژوند دی یا الله دین اسلام باندې تلنه ته فکر ته نصیب کړي الله هر کس معافتونو مصیبتونو تکلیفونو نو یا الله ته وسوته یا الله یا الله هر ځای کې محامی او ناصر او مددگار وګرځي یا الله څومره بیماران دي ورونو کې دي هسپتالونو کې دي یا حاضر مجلس کې هم خلق نوستی دی که سوک بیماران دی دی اخبر اخبروانو که عزیز و اقربا و رشتدران و والدینو که سوک بیماران دی الله چاہی دوائی پر ایلی چین دینی الله تطولو بیمارانو تا دینی که عمل پر نیک صحت یا الله روخ صحت ویر که یا الله نیک عمل پر روخ صحت ویر که یا الله یا الله یا ارحم الراحمین یا الله چا اولاد نشته یا الله خزانه غیب نورته یا الله تا اولاد ویر که یا الله چا اولاد دیتی پر نیک لیر بندی روڑه الله پینزه وقت منز بندی روڑه یا الله غلط ماحول غلط سوسیٹی غلط نوست پوستی نے وسوتی یا الله یا
قیامت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت منصیب ہو گرزے. اللہ قیامت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک الرسول حوض کوثر رت نصیب کیے. اللہ مش قبروں نے جنت بغیچے اگرزے, جنت الفردوس کی اچت مقام رت نصیب کیے. اللہ ہر قسم آفتوں و مصیبتوں و تکلیفوں نے موس ہوتے. اللہ دنیا کی کنگٹ کسی تھا مسلمانوں پر تکلیف کی دی, مصیبت کی دی. اللہ یہ مسلمانوں مدد ہو کے ظلموں ظلم نے عورت نجات پھر کی, یہ مظلوموں نے یتیموں مدد ہو کے. اللہ مسلم رجمتوں نے مدرسی دی, اللہ تے آباد کے. اللہ جتے دین مرکزوں نے دی, اللہ دین کور کی جی پاگی کی. اللہ تے اگٹوں نے حفاظت ہو کے حاضر زے کی, اللہ دین کور لگیا دے. اللہ تو قائم و دائم ہو سوتے. یا اللہ کم خالق جی, اللہ مدرسو سر تعاون کی, اللہ دین خدمت کی. اللہ یا اللہ تے اگے پا مال اولاد زنون و مرون و کرون کی برکتوں نہ ہو. یا اللہ مجھ گنہگاری خطا کاری, اللہ مجھ گناہوں نے معاف کی. یا اللہ مجھ گناہوں نے دیر دیکھو تو رحمت دیر زیاد تے. یا اللہ مجھ گناہوں نے خپل رحمت پر بوین زی. اللہ مجھ تے تو بھی توفیق نصیب کی, نرشتونی تو بھی توفیق رتا نصیب کی. و طرف تا رجوع کوئی اللہ تو بھی توفیق رتا نصیب کی. اللہ یا اللہ قرآن سلام امین محبت تعلق جو ربط محبت مو پیدا کی. یا اللہ تر مارگا پوری دین و قرآن و خدمات رنوالے. یا اللہ خپل دین تا مقبول و منظور و گرزیں. تم خالق دی زہ تر غلی دی, تو کلام اوریدن تر غلی دی. اللہ دے قدموں نے پنی کھیل باندے بدل کی. اللہ دے تے پورا پورا اجرون و ثوابوں ویر کی. یا اللہ دے حاضر مجلس کے چپ کرون کی سخف گنوں نے وی. اللہ یا اللہ جنگ جگاڑ شر فساد وی. اللہ تے اگر خف گنوں نے پ امن راحت و خوشی سر بدل کی. تپ جرون کی اللہ سخ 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 کس من نیک حاجات وی نیک مقصد نی. اللہ تے پخپل مدد سر. اللہ کا مقصد نہ پورا کی. یا اللہ یا اللہ تری مجھے دنیا و دی اخرت و قبر عذابوں نہ وسوتے. یا اللہ قیامت سختے و نہ وسوتے. عمل نہ مرت یا اللہ پشیل اس نصیب کی غسلو سے عمل نہ مینہ وسوتے. یا اللہ قیامت سخت تریز باندے. یا اللہ اخبل عرش سوریون دے زیر تے نصیب کی. اللہ تعالی ناراضی شی. یا اللہ تعالی ناراضی شی. یا اللہ اخلاص رت نصیب کی. اے ریا کورین تکبر نہ, اے بغض حسد کی نہ. یا اللہ دی ہر یو ہر یو ظاہری باطنی گناہوں نہ موس ہوتے. یا اللہ یا اللہ تم موس ہوتے فتنو شروع وقت. یا اللہ فتنو شروع نہ موس ہوتے. اے مسافر یا اللہ تم مدد ہو کی. یا اللہ یا اللہ اخر خاتمہ مو پہ ایمان کی. اللہ اخر خاتمہ مو پہ اسلام کی. اللہم اختم لنا بحسن الخاتمہ ولا تختم علینا بسوء الخاتمہ. اللہ زن کدن پہ وقت کی مش پہ جب باندے. اللہ بہترین کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری و گرزے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ و اصحابہ و ذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم. ہر کلمہ کی آیات کی امر و صفت دے تقوی ذکر شو, تقوی صفت و حکم دے تقوی ذکر شو. نو اس آغا سوک ذکر کئی چی پا امر دے تقوی